له او به خون کې سيختن سالا په نامه درنوز د کوونکو سلام په خیرغه له لمن د ما چې تاسو ټول ګرند د کوونکو روغو جوړو سيګي هغه د کوونکو چې ما سره ټولګي کړي تاسو خاصي هو استاذي په خیرغه له اي هو استاذي شکورچ په خیرغه نو درس ته به هم چمتواله لري نوزوخ په لوست پیلو مخکله دا کو چې زه راشم تاسو ته نو ویلو واست پیل کوم یو لنډه کتنه خپل پته لوست باندې لرو زه د کوم کو کچې رستا سو پیادوي مونږه پته لوست کې پدې حق لمو بحث کړ چې د پوتانشل او همدارنګ د یو بریښنایی ساحه ترمینز اډیکا په سر ډول ده مونږه دا, دا تر لاس کړ چې د پوتانشل توپیر مساويكي د بریښنایی ساحه او همدارنګ د تغیر مکان یانه د چارجن او د تغیر مکان د حاصل ضرب سره د دې ترمینز اډیکا په ډېټ ډول وله هی لمنده ما چې تاسو ټول ګراندز د کوم کې په تیر لوست باندې پوښي او سیږي همدارنګه کوم استونز او پختنه ونلري د تیر لوست موږ دا کړه هو ستاره افرين دا چول واسط موږ دا کړه نزوخ بل نو ویلو واسط پیدا زموته مل اثر لپاره دی بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاږي تر څوسه موږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغه څخه برخه منشي زموږ نړیوالوست د خازن او همدارنګ د ظرفیت په حق لده چې دا درس 360 د کتاب د 1350 د 1350 شپږ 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 په باندې زایل دي دا چې خازن 70 ویل کې یا ویل شم چې خازن 100 ویل یو وسیله ده د دې تر څنګه د ظرفیت 70 وی نو په دې حق لبه خپل دننه نورو لپاره واست کې بحث وکړو نو لتا سرانز د كون کوسخه هم غوښتنه کوم چې خپل قلم او کتاب چې لزان سره سر ولري او همدارنګ در 30 په دقت سره وګونېږي کچيري کومبر خطاسته سونزمنوي بیا کولای شي لمنه بيرتا وخت نه وکي خازن ست ويل کې گيستکون کو خازن داس یو وسيله يا ويل شم داس یو اله د چدا چارجونه په خپل ځان کې ذخیره کي تروسه منګارغ لو په چارجونم باندې مباحثه کړ د هغې په شوخا چې کوم خاصیتونه مې سترازي او همدارنګ د دغه چارجونو په واسطه چې کومې پیخ یا ویلې شو ما کوم ځنګړنه چې مې سترازي په دې حکم مباحثه کړ اوس رازو په دې باندې بحث کو چې څنګه کولې شو مونږ یو چارج لزان سره او ساتو ترسو چې د اڑتیا پر محل له غینه گاټه واخلو نو مونږه کولې شو د خازن په وسیله چې داسې یو الاده چې چارجون په ځان کې ذخیره کوي مونګه د دغه وسیلې په واسطه چارجونه ذخیره کړو او همدارنګ د ارتیا په محل لدې څخه ګټه واخیست خازن سره جوړښت لري زه د کوم کوزر اعظم تاسو ته تا د شکل په واسطه خې ما چې خازن سره جوړښت لري معمولا چې مونږ غواړو د چارج نه بحث کړو د حغې د ذخیرې نه بحث کړو نو مونږ بایت هادیغان په نظر کېونېسو یعنی دا سياسټ هم په نظر کېونېسو چې هغه د دې ورتیا ولري چې دا غا چارجون الزان څخه انتقال کړی وي لکه ما په ځان کې ذخیره هم وکړی شي نو د دا سياسټ هم څخه بحث کوو مو ولې چې د خزنونو د جوړه خل لپاره زه دوه هادیګان په نظر کې نسم په دې شکل سره ز یو هادی دلته په نظر کې نسم هم دا رنګ د دې ترڅنګ یو بل هادی هم په نظر کې نسم دا که دوه هادیګان چې یو بل سره واقع شي دي ز کاولای شمه چې د کې چار جونہ زاخره کم پدې شکل سره چې دغه دوا هادیګان د یو چارج له منبې سره وصل شي وي او سګي مثلا کچې د زدل ته تاسو ته یو بیټرۍ په نظر کې یونی سم بیټرۍ په دې شکل وېچې د چارج منبې وي او دغه دواړه هادیګان د بیټرۍ سره وصل شي وي نو تاسو په هیګې چې بیټرۍ لزان څخه مثبت قطب او همدارنګه بیټرۍ لزان څخه منفي قطب د لرلو دونکو هم ده دا منفی او دهم مثبت نو زه هرغه وخت په دغو دوو هادیګانو کې چارچ ذخیره کولای شم چې یو د دې حادثه مثبت قطب سره وسلي او همدارنګ یو د دې هادی د منفی قطب سره وسلي نو بیا په دې وخت کې زه کولای شم چې دلته د کوونکو چارچ ذخیره کوم اوس دا چې چارچ سمره په دغه لوحو کې یا ویلای شم چې په دغه آ... هادیګانو کې کی ذخیره کیني دانو زیرفیت پر اړه لرمږ اوس دلته د دې ته اړتیا لري چې د زیرفیت په مفهوم باندې پوه شو زین هادیغان شته چې ډیر اندازه چارچ په ځان کې ذخیره کوي او همدارنګه زین هادیغان شته چې په کم اندازه یا ډیر لږ اندازه چارچ په ځان کې ذخیره کوي دانو د زیرفیت پوره اډلري اوس د غزر فیات یا به له شم چې د هادیګانو د چارج ذخیره کول د سشې تا پدې حق له به هم بحث وکړو او همدارنګ مونږه برشه دا پز دکرو چې د غزر فیات د دې د اډوانډو ټوکو سره سره اډی کلري خو ځکهونکو ماته ستا ویلې چې تاسو سشې په نظر کېونی 300 ډالري هادی په نظر کېونی سی فکر کوي چې د یو هادی ده او دغه چارج درلودون کې چې دا, دا مثبت ته همدارنګه بل هادي د ځدکونکو او دا هم د کیو چارج درلودونکو دا, دا هم شته منفی چارج لري مثبت چارج او منفی چارج داس په هیګې دی دواره یو د خپل شاوخوا کې یو خاصیت یا ځنګړنه راایسته کې چې موږ ورته برېخنایېنه هوا یو یعنی دغه دواره کولای شي په فضا کې یو بل سره اړیکه جوړه کې مثلا تاسو په هیګې چې مثبت چارج برېخنایېس خاتون پدې شکل سره د چلو چارچ بهاروسي او د منفي چارچ برېخنې خاتونه پدې شکل دی چې د مهید سخه راځي او چارج تا داخلي کې پدې شکل سره د 2 دقیقو نه تا قاتو کری یعنی کله چې د مثبت چارج از خارجي کې منفي چارج تا داخلي کې د دې تر څنګ ماته سوټو لري چې د هادیګان باید د چارج له منبي سره وصلوسيږي اوس ته ځرفيته څه ته ویل کېږي د کوم کو مخکې نه د چذرفيته تعریف کړم دغه دوله هادیګان چې یو بل سره په دې جوړښت کې قرار لري چې د دوی په یو ساحه کې وي یا ولرش مدې د بریښنې صحه مشترکه وي د ته مونږ شوه هم د ته مونږ خازن وای او دغه هادیګانته لوهي دیته لوهي وای ته د چارجونه یا هادیګان د دې خازن لوهي او پټوله کې دغه جوړښت دغه سیستم ته خازن وایم ماته ستووالې زنه هاديګان داسې دي دی چې ډېر اندازې چارج پزان کې کی ذخیره کوي او زنه هاديګان داسې دي چې کم اندازې چارج پزان کې کی ذخیره کوي چې دا د دو دوی ظرفیت پورې اړه لري او ظرفیت ز څنګه تعریفوم زوایي مچ ظرفیت عبارت له هغه کمیټ څخه ده یا عبارت له هغه مقدار چارج څخه ده چې په یو خزانه کې یا په یو لوهه کې شې کېږي د په یو لوهه کې ذخیره کې نو زبای مچ د چارج یا ځاخره شوي چارج اندازه متناسب عدد سیس سره د دغه دوړو چارجونو ترمن زیات دغه دوړو هادیګانو د پوتانشل توپیر ترمن یعنی د چارج اندازه متناسبه د پوتانشل د توپیر پر اساس اوس دا متناسب والی علامه زغور م په مساوات باندې بدل کم ترسو یو اډی کتر لاس کم نو زدل سره زمز د کوونکو په دې شکل سره د 3 ضرب 30 شته سی ظرفیت تاسو د کونکو ظرفیت د دې شکل سره دغه ظرفیت ضرب او ما چتورسو دغه د تناسب علامه شي باندې بدلشي مساوات باندې بدلشي ز دې شکل سره وایم چې چارچ مساويكي هی البته زموږ مقصد ذخیره شوې چارچ ده ظرفیت ضرب د پوتنشل توپیر ظرفیت زرد پوٹینشل توپیر وسنو د هم دغه څخه کولای شمه چې د ظرفیت تر لاسه کوم پدې شکل سره چې زراځما اطراف تقسیم د س شکاما دلتا وی کما دلتا وی د دلتا وی سره خلاص وي مچ سی یا ظرفیت مساوی کیږي ذخیره شوی چارچ پر پوٹینشل توبیر نی یو ځل په ظرفیت په ډول تعریف کړو مویل شي د ذخیره شوی چارجونو مقدار ته په یو لوهې یا په یو ټوله کې په یو خزان کې د تس شول کېږي ظرفیت ول کېږي وس ز یو ځل کولای شي م دغه فرمول لم خې دا تعریف کوم زوای ما چې د ذخیره شوی چارج مقدار تقسیم پر د پوتنشل توبیر چې دغه دوړه لوخه یا د دوړه هادیګانو پسوکو کې م راغلي دي تمګ شوه ظرفیت وایو داغه ظرفیت پسې شباني اندزکوم از وکونکو تاسو په هیګي چې زتا ست په دې برخه کې لیکمه تاسو په هیګي چې ظرفیت ز په دې شکل سره تخرا شو اچاش تقسیم د پوتنشل توپیر یعنی د چارج د اندازکولو واحد کولم د پوتنشل توپیر د اندازکولو واحد ولټیج هم دغه چې کولم پر ولټیج باندې تقسیم شېدل ته شې لاس ترزي فاراډ لاس ترزي یعنی د ظرفیت اندازکاو لواحد څه شوه فاراد دی چې دغه واحد دی انګلیسي په مايكل فاراد د په اساس یا د حقی په ویاړ په فاراد بنوم ذکر شوه یا نومول شو دی د دې درس څنګه ځکهونکو دغه فاراد چې یو لوی واحد دی نو معمولا چې مونږ رازو د خزنونو ظرفیت اندازکاو د سښ نه ګټه اخلو د مایکرو فاراد نه ګټه اخلو یعنی مونږ رازو د لاس په توان د منفي سپاک فاراټنه غټه اخلو یا بیل ش مایکرو فاراټنه غټه اخلو ځکه چې دخه ظرفیتونه چې د خزانونو لري هغه کوچنيدي او فاراټ چې دی لوی واحد دی په دغه شکل سره مونږ راځو خزانونو جوړښت تشریح کوو د کوم قوس د موازي لوهو خازن په حق له بحث کو د 10 خازن په حق له بحث کو چې د هادیګان یا لوهي په موازي ډول یو د بل سره ځای پر ځای شي او سیږي او دغه لوهي تاسو په هیګي یو د منفي چارج د لودون کې د یو د مثبت چارج د لودون کې هم دا رنګه دغه لوهي لزان یو مساحت هم لري د دې ترڅق دغه لوهي مزبط مزبط زی زی هم د رنګ د بیټرۍ سره یادوي چارجون لومن بي سره وصل شيوي چې مثبت لوحه د مثبت چارج او د رنګ منفي لوحه د منفي چارج سره وصل شيوي او دا لوهي چې د بل سره ځای پر ځای شيوي د په 1.7 چې هم دغه فاصله شده دی دي فاصله هر کله چې د قانون کو تاسو دغه سه لوهي راوړي د بیټرۍ سره وصل کوي دلتا هغه چارجونه چې دلته <سؤال> په مثبت لوهه کې شتون لري هغه چارجونه دا رازيد مثبت لوهه سره بهټري تا او د بهټري له مثبت څوک سره منفی څوک تزیاد منفی څوک لري بهته رازيدغه چارجونه منفی لوهه ته یا هغه لوهه منفی چارجونه پکې زیات پرتشوي اوس موږ راځو په دې باندې بحث کوو چې آیا دغه شرایط یا هغه مقدار چارت په دې لوهه کې ذخیره کیږي دا دغه لوهه د مساحت سره اړيکل لري کانه اسدا کوم من غوایو چې هر څومره دغه موازی له هو یا ویل <سؤال> شم د دغه هادیګانو مساحت ډیر وی همغه ندلته زه څرخه شو چارجونو مقدار به هم زیات وی یعنی کچیر دغه لوهاز په دې مساحت ولرما په یو اندازې چارج پکې ذخیره کیږي او کچیر د دې مساحت دوه چند اوسيږي نو دوه چند چارج پکې ذخیره کیږي مونږ غوایو چې ذخیره شوی چارجونو اندازہ اړیکلاري د سشي سره د مساحت سره څومره چې مساحت زیات وي همغه نن مونږ کول شو چې ډېر اندازه چارجونې په ديكي ذخیره کو یعنی مونږ بايو چې د دې د هندسي شکل سره د غلوه هیڅ ځای پر ځای شوې د ذخیره شوې چارجونه شلري اړې کلري سومر چې د یو هندسي شکل مساحت زیاتوسيږي همغه مونږ کاول شو چې زیاتن د ځا چارجونه په دې کې ذخیره کې او سومر چې مساحت کموسيږي همغه مونږ په کوم اندزه چارجونه دلته ذخیره کولای شو وسره زو په دې حق له بحث کو چې دغه چارجونو مقدار چې په دی لوحه کې ذخیره کیږي د دغه فاصله سره چې د 2 پمینس کې شتون لري 18 کلري نو تاسو په هیږي زکاونکو چې دلته چارجونه په دی لوحه کې هم ذخیره کیږي په دی لوحه کې هم ذخیره کیږي خص دکونکو نو زبې ما چې هر نقطه کې چې زره شمه دلته د دو 2 ترمنځ واټن او تا کومه دغه واټن په دې ټولو نقطو کې چې اوسېږي مساوی اوسېږي و ځ اړيخه په دې ډول دا چې د دغه زاخیر شوې چار ژوندو اندازه د دی فاصله سره چې د دو 2 په مینس کې شتون لري ماکوسه اړیکل لري په دې شکل سره یعنی د 2 تر مینس دغه فاصله چې شتون لري داسې شوه ماکوسه ده او یعنی سمره چې چارچونو مقدار زیاتیږي همغه د دوی ترمیز دغه واټن چې دا کوچنیکي او که سمره دغه واټن زیاتیږي همغه انداز دغه ذخیره شوی چارچونو مقدار شکیږي کمیږي اوس راځم دغه تناسب دغه یو ځکمه زوی مچې د ذخیره شوی چارچونو اندازه متناسبه ده مستقیما د شس سره د مساحت سره او معکوسند د دټرماینس واټن سره اوس د غړم دغه تناسب په مساوات باندې ورم ځکه تناسب په مساوات باندې وایم ورډم ځخره شوی چارجونو اندازه مساوي کیږي د دلتا یو ثابت ضربم ثابت پس شیوي اپسیلون صفر ضرب د مساحات پر دی نو تاسو ګورئ دغه د دا ځخره شوی چارجونو اندازه اپسیلون صفر ضرب د مساحات پر دی یعنی د دو دوهټرماینس دغه واټن دی او کيو څه شیده په همدغه لوحو کې ذخیره شوی چارج اندازه, و و اندازه زده خاص دکون کوس دغه د ذخیره شوی چارجونو اندازه محاسبهولې ماده د لوحو ظرفیت وی نو زه تاسو ته دلته په دی برخه کې خبر خپاسم او پاتي په دی شکل سره لیکم ځویم چې ظرفیت مساوي کیږي اپسیلون صفر ضرب د مساحت پر فاصله دغه اپسیلون شیده دکون کو اپسیلون صفر د دخلات النفوس زریبتہ دا دخلات النفوس زریبتہ کچیر د دغه دوه لو هوتر منس خلا نوی مثلا شیشه وی مثلا پارافین وی یا هم نور مواد دی منګه دلتا رازو یو بل سھا مر سره ضرب او چې حقہ کا ضرب د اپسیلون صفر ضرب د مساحات پر تی باند بي. وس دغه کاسه شیدز دکونکو کا دلتا دایق ثابت دچ بی دون ل واحد نه ده دایق ثابت هر وخت چې دلتا د دوولو هوترمنس خلانه وی یا به شم چې د دوولو هوترمنس شیشه پارافین یا نور مواد کارول شې او سیږي دلتا ظرفیت زیاتیږي او هر کله چې دغه دوولو دو هوترمنس خلاوس یګی دغه کا مساويله یو سره کیږي په دې شکل سره د دې تر څنګ چې ريزریشن واحدونه وګورم زده کول کو نو no, د ای واحد څه شته زده کول کو د مساحت واحد متر مربع او همدارنګه د دې واحد متر دی او د سی اته ظرفیت واحد څه شته زده کول کو فاراد دی په دا غو شکل سره مونږه کولای شو د واحدونه هم وټاکو تاسو شوه د مووازله او د خزنونو ظرفیت چې مونږه په دې شکل سره هغه تعریفو خسته كون کور نو دا هم د مووازله او ظرفیت درس مزدا کړ او استادې افرین نو په دغه شکل سره مونږه کولای شو د فرمولونو ګټه واخلو مونږه د خزانونو ظرفیت پیدا کړو یا نه ظرفیت فرمول مستکر د ترڅنګ مونږه د داسې خزانونو ظرفیت هم پیدا کولای شو چې هغه لوهي یا هادیګان د دوی په مینس کې په موازی ډول سره ځای پر ځای شي نو دا وز مونږ ځنه نورځي لږست هیلمندای ما چتا سټول ګراند ځکهونکی په ترص باندي پوښي وڅيګي د ترڅنګ مبرخه تاسو پسونه نه پاتې نیوی نو ځکه کوم کو مونږه راغلو خپل دنه نورځي په لوست کې خزانه مو په جندل خزانه داسې او الدا چي دي کې دوه ديګان زې پرزې شو دي او د یو چارج لمنبي سره وصل شوی او شو او او دا او همدارنګه په دي کې مونږه کولای شو چې چارجو نه ذخیره کړو او د ارتیا پر محل دینه ګټه وخلو د دې تر څنګ ظرفیت په مفهوم په اډلو مونږه ویلې چې د چارجو مقدار چې په یو خزانه کې ذخیره کیږي یا په یو خزانه کې ساتل کیږي مونږه د خزانه ظرفیت پونوم یا دوه او کچېره دوه موازی لو هي په یو خاصن کې زی پرزې شو سیږي د دوی لوه یا ویل شو ما د دوی ظرفیت د مساحت سره مستقیمه اړیکل لري او همدارنګه د دوی لوه تر مس حکومت فاصله د دې سره معکوسه اړیکل لري او مونږ کولای شو چې د دوی لوغه په مس حکومت عایقې خول شوای کوم خې خیاه لپاره فين خول شو د دوی پرزې زریب وځاکلو نو دا اوس د كونکو زموږ د نوروز لپاره هیلمن د مچتا سټول ګراند د كونک په لوست باندې پوسیږي د دې تر څنګه کوم برخه تاسو سمه نه پاتې نه وي درس مزد کړ هو استادې آفرين پخت نه شته نه استادې ډير خسته کوونکو چې پخت نه نشته نور اعظم تاسو ته کورنې د درکو استه کوونکو احساسو کورنې د دادا چې یو سلو 15 پیتمه پاړنه کې کوم مثال تاسو ترا غلې دي نو تاسو به دغه مثال ځان سره کار کوئ نو تاسو کوونکو د زمونږ د نن ورځې لپاره درس په پیلو وړاندې لنده د ماخلو